د تورغر او شانګلی منځ کې په اباسین یوازنی پول کوم چې څو ورځې وړاندې د طوفان وسیلې له وجې خراب شوی و، د دو هفتو تېرېدو وروسته چا ورته وجونه نه ورکړي. همدغه لړ کې د تورغر او شانګلی اولس جرګه رابللې وه. د جرګې مشرانو د حکومت نه مطالبه وکړه چې دغه پل دې زر تر زره جوړ کړی شي. تفصیل ګورو د نصیب یار چغرزی په دې رپورټ کې. د تورغر او شانګلی منځ کې یوازینی پل کوم چې د کابل ګرام کلی سره خوا کې دی، څو ورځې وړاندې دغه پل د طوفان او سیلې له وجې خراب شوی و. د څو هفتو تېرېدو وروسته ورته چا توجه نه ده ورکړې. همدغه لړ کې د تورغر او شانګلی اولس یوه جرګه رابللې. د جرګې مشرانو د حکومت نه مطالبه کړې چې دغه پل دې زر تر زره جوړ کړی شي چې د دواړو ضلعو خلقو مشکلاتو کې کمی راشي. زه حکومت ته درخواست کوم، بلکې وزیر اعلی ته، چې هغه موږ سره تعاون وکړي، دا پل موږ له پوخ جوړ کړي او په داسې ځای کې جوړ کړي چې هغه مناسب ځای. دا ځای لږ ډېر په اوږدو دی، نو موږ دا پل ټینګیږي نه، پوخ جوړیږي نه، نو موږ پوخ جوړ کړي. دوی وویل چې دا پل زموږ دپاره یوازینۍ لاره ده، که په کښتو کې سفر کوو نو هغه هم د مرګ سره لوبې دي او پیدل تګ راتګ پې مشکل دی. ګاډي چونکې په دې به ګاډي تلل، د خوراک سامان به راوړو، تاکوټ نږدې پرېوځي. یو پوینټ دی چې دا د شانګلی هغه آبادي چې کم په سین پرته ده، د دیدل نه واخله تر د هغه جټکول نه پورې په بره هغه ځای پورې دا پل استعمالیږي، نو دغه پل بند کړی شو. جرګې غوښتنه وکړه چې د دواړو ضلعو سیاسي مشران دې دغې مسلې ته پام وکړي او که چا توجه ورنکړه نو احتجاج به کوو. د جرګې مشرانو ته د تورغر ناظم اعلی دلروز خان د پل دپاره 100,000 روپۍ ورکړي، خو جرګه وایي چې د شانګلی سیاسي او منتخب مشرانو په زړه پورې جواب نه دی راکړی. د کیمرامین ربنواز سره نصیب یار چغرزی، مشرق ټی وی، تورغر.